Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, مونږه کتا سو خیال وکړئ د string built-in مختلف قسم فنکشن دا سٹارټ کړیو هغه ډیمونسټریشن. نو په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې زه تاسو ته د string یو دوه فنکشن دي چې ډیر امپورټنت دي دغه ډیمونسټریشن کوم چې یو فنکشن یې موږ سره فرنٹ دی او دویم یې موږ سره بیک دی. نو د فرنٹ او د بیک فنکشن ډیمونسټریشن او پریکټیکل یوز دلته په دغه پروګرام کې زه کوشش کوم چې تاسو ته ډیمونسټریټ کوم. ګوره دلته ما د string ټایپ یو ویریبل یا یو آبجیکټ جوړ کړلو. دلته ما اصل کې ډیکلریشن وکړلو د string ټایپ ویریبل او دا string ټایپ چې کوم ویریبل دی دغه ته موږ نورمالي چې یو دغه ته موږ آبجیکټ هغه یو فزیکل پراپرټي یا هغه فزیکل کوانټیټي ته موږ یو چې په کوم کې موږ سره چې دا هغه پراپرټیز او فنکشن دواړه وي. نو دا کې مطلب موږ سره مختلف قسم فنکشن نظم شته او بلټین فنکشن شته د string کلاس او په دغه کې موږ شي کړای شو د string ټایپ ډیټا مچالای شو. اوس دلته موږ شي وکړلو په دغه کې موږ د ډاینامیک انیشلایزیشن ډیکلریشن خو وکړو د ډاینامیک انیشلایزیشن لپاره دا گیټ چې کوم لاین فنکشن دی په گیټ لاین فنکشن باندې د CN مطلب د سټینډرډ انپوټ په ترو باندې موږ شي کړای شو یو کمپلیټ چې کوم سنټنس دی د سنټنس په موږ انپوټ کالای شو. نو د سنټنس د انپوټ لپاره موږ سره گیټ لاین دا یو بلټین فنکشن دی هغه مطلب دا کوم وکړو موږ وغواړو چې موږ یو کمپلیټ سټرینګ انټر کو including spaces. نو هغه including spaces د لپاره موږ سره په CN باندې هغه نه انټر کیږي نو د لپاره موږ سره دا فنکشن شولو. خو بیا دلته موږ صرف شي کړی دی د empty موږ الریډي دا فنکشن کتلی دی دا empty فنکشن چې کله دا د string یو بلټین فنکشن دی مطلب دا چې کله موږ سره په string چې کله موږ یو empty string انټر کو نو موږ سره په دوزه کې دا به شي را درومي په دغه باندې به ټرو راسي او که مطلب دلته موږ سره نون empty string وي نو دلته په فالز راسي. نو موږ کنډیشن ورکړلو چې کدا ټرو وي نو بیا شي ورکړه چې empty string کدا سي نه وي دا موږ صرف د سیفټي لپاره ورکړی دی. اوس دلته موږ شي کو موږ ډیمونسټریټ کوو فرنٹ فنکشن ور سره بیک فنکشن. دلته موږ د کریکټر ټایپ یو ویریبل فرست کریکټر دا کریټ کړلو بیا موږ د کریکټر ټایپ یو ویریبل لاست کریکټر دا کریټ کړلو. دا فرست موږ انیشلایز کوو د string کلاس چې کوم یو فنکشن دی موږ سره فرنٹ د فرنٹ په ترو باندې موږ دلته سنټنس ډاټ فرنٹ ولیکلو. نو چې کوم سنټنس موږ انټر کو دغه فرست چې کوم کریکټر وي هغه موږ سره اساین شي په شي کې په دغه فرست کریکټر کې مطلب فرنٹ موږ سره د سنټنس چې کوم ویلډ سنټنس وي د ویلډ سنټنس اولنۍ ټکی راخلي. خو بیا دلته موږ سره چې دا په سنټنس ډاټ بیک باندې دغه لاست چې کوم کریکټر د لاست کریکټر موږ سره راخلي. نو فرست او لاست موږ پاپولیټ کړل دلته به موږ شي کو فرست په پرینټ کو او سره لاست په پرینټ کو دواړه به پرینټ شي. خدا موږ ډاینامیک کړل مطلب دا چې موږ ډاینامیکلی فرست کریکټر او لاست کریکټر د بلټن فنکشن په ترو باندې راوخکل. دا به زه تاسو ته بیا مینولی وخنچ کوم دا سیم پروګرام موږ غواړو چې موږ مینول وکړو بغیر د فرنٹ او د بیک نه. نو موږ به دا سرنګ کو منو ایگزامپل دا سیم ایگزامپل ارتاسي مخاوم. خو بیا موږ شي کو د ریل چې کوم موږ سره یو ریل یوز کیس ته د سنټنس ویلیډیشن د لپاره دلته به په اف کې د نن موږ ویرکو چې کا فرست کریکټر موږ سره فرست کریکټر د کیپیټل A او د کیپیټل Z په مانس کې مطلب فرست کریکټر د سنټنس د موږ سره چې وي دا کیپیټل وي او لاست کې موږ سره چې شي فول سټاپ دی نو دا به چې وي دا به یو ویلډ سنټنس وي ورنه دا به یو ان ویلډ سنټنس وي. زه به راشم دلته دا به زه کمپایل افیل سټیټمنټ کې موږ دا ویل کړي کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی دا به زه چې کوم دا به زران کوم چرن مکړلو دلته مو اول شی وکړلو وایلیشن وکړو ولنۍ ټکه مسمال ولیکلو دلته مو ولیکلو آیلو جاوا. اوس دلته مو دوا وایلیشن وکړل یو م ټرمینیشن په فول سټاپ ونه کړو بل ما ولنۍ چې کوم کریکټر د دامه کیپیټل ونه لیکلو ګورو چې د فرنٹ او بیک سره چې کوم موږ وروستو ټیسټینګ کو د سټیټمنټ د سنټنس ویلډ دی کنه فرست او لاست ورډ راوباسي کنه راوباسي انټر مکړو تاسو کته شو فرست کریکټر موږ د فرنٹ فنکشن په ترو باندې راوخکو آی شولو لاست کریکټر د بیک فنکشن په ترو موږ راوخکو د آی شولو او د سنټنس موږ سره ان ویلډ دی سلا ان ویلډ دی ځکه چې فرست کریکټر موږ سره کیپیټل نه دی او دویم دا چې موږ سره دا ان شوی په فول سټاپ باندې نه دی.
فار ایگزامپل زه دا ریرن کم ریرن مو کړلو دلته مو ولیکلو آیلو او دلته مو ولیکلو جاوا فول سټاپ مو ولګلو خو فرست کریکټر مو کیپیټل نه کړلو انټر مو کړلو فرست کریکټر یې راوستو لاست کریکټر یې راوستو ټیل دا چې انویلډ دی سله ځکه چې موږ سره فرست کریکټر دا به څه شی وي زه به دلته ولیکم فار ایگزامپل مو ولیکلو آیلو جاوا اوس دا مو مطلب دا چې سنټنس ټیک لیکلی خو فول سټاپ پکې نه کم زه ګورم چې اوس څه شی کی انټر مو کړو تاسو کتای شو آی فرست کریکټر دی لاست کریکټر ای دی سنټنس ټیل انویلډ دی نو دا به زه ویلیډ کم څرنګه به ویلیډ کم دلته به زه راشم زه به ولیکم فار ایگزامپل دا مو ولیکلو فول سټاپ پکې دلته ما ولګلو انټر مو کړو چې انټر مو کړو ګوره فرست کریکټر یې موږ سره آی دی لاست کریکټر موږ سره دا فول سټاپ دی او دا سنټنس اوس کوم فارمیټ ته دی موږ سره ویلیډ شولو نو موږ په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې د فرنٹ او د بیک په ترو باندې فرست او لاست کریکټر راوخکل ورسره موږ دلته څه وکړو ویلیډیشن وکړو چې دا سنټنس یې موږ سره ویلیډ سنټنس دی او که نه یې ویلیډ سنټنس نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته یو نوی دوه فنکشن چې کومې موږ سره فرنٹ او د بیک ولري د دغه ډیمونسټریشن په وجه باندې به تاسو ته کلیر شوی وي نو انشاءالله دا به موږ کنټینیو کوو په نور پروګرامینګ اگزامپل سره مخکې نو سټی ټیون وذ اس جزاک الله